السلام علیکم ګرانو دوستانو امید هم ټول برخ جوړ یاست یم مرګر په نن ویډیو کې به زه تاسو وایم چې دغه د انګلند ډیر زبردست اراونډر بین سټوک نومې ده چې د انګلند لپاره په کال 2019 کې هغه ورلد کپ کې تاسو ته یاست دي همدغه لوبغاړي په وجه باندې انګلند 500 سوري د ورلد کپ هم ګټلې او نن دغه اعلان کړی ده چې زه نه غواړم نور د انګلند لپاره په 500 سوري د لوب کې ولوبېږم یعنی بین سټوک چې کوم د هغه ریټایرمنټ اخیستلی ده انټرنیشنل 500 اوری زلو بنا بل طرف ته دی بیا دغه سوای سیزا کوشش کوم چې د انګلند لپاره ټیسټ لوبې وکم او شروړی زلو به وکم شروړی ز ورلد کپ هم په دغه کال کې ده نو دی غواړي چې دغه ورلد کپ کې دی سی وکي دی نو ورسته د شروړی زلو بنم د ریټایرمنټ واخلي او بل ما غوښتل غ نوین ول حق په حق لبانم ز تاسو ته یو خبر درکم چې د افغانستان نوین ول حق او سپورې انګلند کې ده او نوین ول حق نه غواړي چې افغانستان کابل ته راسي او شپږیزه کې لوبه ترسره کړي ما تاسو ته مخکې نه ویلي ول چې د افغانستان رشید خان محمد نبی رشید خان خو مې درته ویلو چې هغه لوبه نه کوي خو نبیم شک کې ده نبیم یعنې داسې معلومیږي دیم شپږیزه کې لوبه نه ترسره کړي او نوین ول حق دغه درې افغان لوبغاړي په شپږیزه کې یعنې معلومات یې نه کېږي خو بل طرف ته افغانستان کرکټ بورډ بیا دغسې وایي چې دغه لوبغاړي به یو څو لوبو کې به د شپږیزه کې به یو څو لوبو کې خپل ټیمونو لپاره ولوبېږي خو ماته نه ښکاري چې دغه لوبغاړي په شپږیزه کې دغه کال ته لوبې ترسره کړي نو د انګلینډ لوبغاړی بین سټوک هم ریټایرمنټ واخیسته او د افغانستان لوبغاړي بس دوی قسم کړی داسې موږ به ریټایرمنټ نه اخلو نو دوی هم باید ریټایرمنټ واخلي چې په دغه کې زیاتره دي موږ داسې لوبغاړي د افغانستان ملي ټیم نه خو خیر به حاصل شوي دي خو ریټایرمنټ یې اوس سپورې نه ده اخیستلی په دغه کې سمیع الله شینواری نوراډي زدران دولت زدران شاپور زدران ګلبدین نایب اصغر خوخه واغه خو ریټایرمنټ واخیسته خو دغه نورو لوبغاړو ته پکار داسې نور خپل ځایونه ځوان لوبغاړي ته پرېږدي دغه کنی دا نور ټیمونه که ریټایرمنټ یو لوبغاړی سې کله اوټ آف فارم سي لکه این مور ګرم ګوره ریټایرمنټ واخیسته اوټ آف فارم که د ریټایرمنټ هم نه واخیستلی که نه دی په زوره باندې ټیم نه باسو همدغسې دوی ورته یعنې نه ګوري دوی د ټیم په ګټه باندې سوچ کوي یو بل دغه د هندوستان ویراټ کوهلی نن سبا فارم کې خراب ده نو کېدی سي دیم ریټایرمنټ خو خیر اوسه پورې دی داسې نه دي ویلي خو کېدی سي د انګلینډ د هندوستان سلیکټران چې کوم دي ویراټ کوهلی یعنې ټیم نه ډراپ کړي ایشا کپ نه او ټي ټوینټي ورلد کپ نه تاسو هم خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی شئ او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه میوند ایزد یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.